نا دغل دمو وجه دغل دمو په کوله ولاړو پتا باندې دا گزارونه چې کول کنه گزارونه چې دا وکړو ما د څنګه را کوښ نو ماته ته لاس ولنه ما دا ته هم چې ورګه څنګه را گزارا کوځې دوه سره الله سبحانه وتعالى څخه ټکو او په دې سبا څنګه ته لاس را کوم دا ما په گزارا کوم ویډیو غلط کولم پاره چې دا هغه گزارا شو ده چې را کوښ نو ماته ته بدمعشي وي بچو یې زبر سره کول نو ما یې لکه ته زما رکنه غاړه کړه دا چې زستا ما کې بس را کوښ وتا خلاص نو بدمعشي کې لکه ما لاس نه ما سنو دوه بیرې سبا را کوم ما الله سنو ما الله سنو شاته دې بچی دا راغله پته نه چې اخو سره بلا شانې په څور زما گزارو او دې سي لا پرور دې سره نه اوسه نه بیا به خامخا سره ما به مور څه کنه را کوځو زما خو دا نو دوه لاړو مې چې څو سي په واغ سره دې کوله درې کسان نمبر کرے په لاړو دې درې ورته ما خبر ورته دا سار نریست دوه نو ختم نه پخ 150 موټر سیکل بل پاشي زرا گزار کړل بل پاشي پاس